بسم الله الرحمن الرحيم موږ د موبل امپایر چې عروج و هغه زموږ ملګري د بسم الله سټډي ګروپ تاسو ته ډسکس کوو اوس به تاسو زوال د موبل امپایر چې ډسکس کوو چې د موبل امپایر زوال څنګه راغی نو موبل امپایر چې کله اول دي ښه بادشاهت تېر کړو ښه حکمراني وکړه په هندوانو باندې په سیکانو باندې په ټولو مذهبونو والا باندې نو د هغې نه بعد کله چې اورنګزیب کوم بادشاه چې و نو د ډېر ښه اخرنۍ دا یو داسې عظیم بادشاه و چې د موغل امپایر ډېر قایم ساتلی و په دې کې امن و او د دې نه بعد بیا چې کله اورنګزیب چې کله وفات شو د هغې نه بعد بهادر شاه و دغې چې کوم د اورنګزیب زوی و دا په بهادر شاه و په 1643 کې په قرهان کې پیدا شو پیدا شو او 1707 کې هغه د سلطنتي مغلي راغې حکمران جوړ شو د دې اصل نام قطبالدین و او دې علم سره ډېره زیاته مینه وه دغه شان ډېر زیات خدمات دي په مغل سلطنت کې خو د ده اقتدار سمبالولو دې سره زمو ټایم نه و او ژوند سره وفا ونه کړه نو دا ډېر زر وفات شو په 1712 کې دا په 68 سال عمر کې دا وفات شو د دې نه بعد دویم نمبر دا چې کله وفات شو جهاندر شاه چې دا په 1661 کې دغه بهادر شاه په دلی په گھر کې دلی په کوم کور دی په دې کې پیدا شو نو دا د بهادر شاه زوی و او دا تقریبا چې صحیح د حکمرانۍ چاندله نه وه او سلطنت دې حکمرانۍ سره یې داسې مینه نه وه نو د ده نه ټول چې کوم بریټش وا کله چې ایسټ انډیا والا کمپنی جوړه شوه دخرا د انګریزانو والا نو هغې په دې باندې غالب شو د دې نه بچې نه د دې هم زوال شروع شو د دې نه بعد بیا پر اخسیر چې کوم دی په 1713 کې دام تخت نشین شو نو دا د بهادر شاه چې کوم دی دا د نوسی و او د جهاندر شاه زوی و نو د ده هم د عیش او عشرت ده خپلې بادشاهۍ کې عیش او عشرت کاو موسیقۍ سره ډېر ډېر زیات شوق و نو ده هم د بادشاهۍ صحیح اقتدار یې سنبال نه کړ صحیح بادشاهي یې ونه کړه نو د دې نه بعد کله چې دا هم د 1719 کې د قید کړی شو قید کړی شو نو دا هلته وفات کو پانسي ونه ورتله د دې نه بعد بیا رفیع الدرجات چې کوم دی نو دا سید خاندان والا چې کوم دی سید حسین او سید عبدالله د دې په مدد سره دا راغی برای راست صرف د حکمرانو رفیع الدرجات کوم چې په 1719 کې تخت نشین شو د هغې نه بعد دا په 1719 کې بیا په دغه سال کې دا قید هم کړو او د دې نه بعد شاهي واخیسته بیا د رفیع الدرجات بل مشر ورور رفیع الدوله چې کوم دا شاه جهان دوم وویلی شي نو دا یو نوی بادشاه راغی د رفیع الدرجات نه بعد دا هم د دغه سید برادران چې کوم دي د دې په تړو باندې راغی او دی هم په 1719 نه د سپتمبر 1719 پورې دا هم خپل سلطنت قائم کړ خو دا یې قید کړو او دا یې د دې نه بعد چې کوم لاسټ مغل امپایر امپیرر دو نو هغه و بهادر شاه ظفر کمچی د اکبر ثانی زوی و دا تاسو سیل دي سکي کله چې اکبر ثانی وفات شو نو ده ته دا کوم بادشاهي چې کوم دا دادا ته میرا وشو نو انګریزان دا خدا نه زینا ایسټ انډیا کمپنی هغه ټیم کې اوس روان هغې ډېر شی دلی هم هغوی پتہ کړه دا شان لرکانا هغې هم هغو پتہ کړه آګره یې پتہ کړه ډېر شی مقامونه چې کوم دي هغو پتہ کړه نو لاسټ کې راغله ردي خوالا او کله چې بهادر شاه ظفر تخت نشین شو نو دا هغه ټایم کې په دلی کې دا تخت نشین شو هغه ټایم کې چې کله هیڅ سم نه راغی او دې سره چې کوم د جنگ و نو هغه ټایم کې بهادر شاه ظفر دته هتیار خپل گزار او ځان یې سرنډر کړو او د هغې نه بعد چې کله بابر په 1526 کې د مغل امپایر کوم بنیاد یې خلی و نو د هغې نه بعد په 1857 کې دا د مغل زوال راغی بابر ډیر زیات محنت کړی و خپل یو مغل سلطنت یې جوړ کړی و یو
یو بهترین نظام یې جوړ کړی وو او امن یې قائم کړی وو او ورسره ورسره انګریزان د دې غلبه نه وه ورکړي. کله چې بهادر شاه ظفر راغی نو دا تیار نه و د ډلي سلطنت په دې هغه باندې چې دا ګورنر شي یا بادشاه شي هر قسم ناشد شي نو دا تیار نه و. دې نه بعد کله چې هډسن راغی نو دا هتیار گزار کړل او دا سویل نفوذان او بادشاهي ټول مغل سلطنت د دې زوال ته جمع کړل. بہادر شاہ ظفر کم جیت تھوڑا سے انگور جی انگور کم سے انگور کم سے پاکستان جی کم دے دیکھی دریم مالک ہوئی چھ کم دے بنگلہ دیش ہوئی پاکستان دے وہ سب کم جی جدا شے او یو انڈیا وا